سلامونه د څار نننی بحث ته خراغلی زه عمر خیلیم د کابل او اسلام آباد ترمنځ پرله پسې کړکیچ په وروستیو دریو کلونو کې د کابل او اسلام آباد اړیکې خورا ترنګلی دي. په پاکستان کې د افغان کډوالو ناوړه وضعیت د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې نښتې د دواړو لورو لخوا د وسلوالو د پټنځایونو ادعاوې هغه څه دي چې د دواړو هیوادونو پر اړیکو یې اغیز کړی دی. تازه د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت له اسلامي امارات څخه غوښتي دي چې د کرښې په اوږدو کې دې له بې دلیله نښتو ډډه وکړي. د کابل او اسلام آباد اړیکې او د دغو اړیکو په اړه د کړکیچ اصلي لاملونه څه دي او ولې دغه اړیکې د تاریخ په اوږدو کې ترنګلې دي او اساسي حل یې نه ده موندلی. د څار په نننی بحث کې پر همدې موضوعاتو له خپلو درنو میلمنو سره بحث کوو. د بحث میلمانه دي د سیاسي چارو شنونکی عبدالواحد فقیری چې له امریکا نه راسره پر لیکه دی او همدا ډول د سیاسي چارو شنونکی اسحاق اتمر له جرمني نه راسره په لیکه دی. خپلو درنو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. په پیل کې فقیری صاحب غواړم وپوښتم چې ستاسې په نظر باندې د کابل او اسلام آباد د پرله پسې ستونزمنو یا کړکېچنو اړیکو اصلي لاملونه څه دي؟ وعلیکم السلام عمر خیل صاحب، تاسو ته محترم میلمه ته او ستاسو د محترم تلویزیون ټولو لیدونکو ته خپل سلامونه احترامات وړاندې کوم. زه فکر کوم عمر خیل صاحب چې یو خو هغه تاریخي مسایل دي، تاریخي لانجې دي چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ موجودې دي او هغه عموما په بکراوند چې ورته وایو یا پردې و شاته موجودې وي، هغه فیصله سوي نه دي. هغه لانجې، هغه کشالۍ چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ دي، هغه چې هر حکومت په افغانستان کې حاکم سي او هر حکومت چې هم په پاکستان کې وي، هغه د شاده خواست خپل کار کوي، پر رابطو باندې خپل اثرات شندي او هر حکومت چې په افغانستان کې هم وي مجبور دی چې د دغو سترو لانجو چې موجود دي، چې هغه د ډیورنډ خط دی چې تاسې هم اشاره ورته وکړله، د تجارت مسله ده چې هر د بندر تړلو مسله ده او بل هغه د الزامونه دي چې تاسې زموږ مخالفین هلته ساتي او هغوی وایي چې تاسې دلته په افغانستان کې زموږ مخالفین ساتي. دا هغه تورونه دي چې په دا څلوېښتو شپېتو سلو کالو د اویاو کالو کې چې پاکستان ایجاد شوی دي، د افغانانو تر د پاکستان ترمنځ په مختلفو شکلونو سره راڅرګندې شوي دي. نو مګر اوس زه فکر کوم چې د پاکستان حکومت تر ډېره حده پورې د خپلو داخلي مشکلاتو سره لاس او ګرېوان دی. په پاکستان کې موږ تاسو ټول پوهیږو چې اقتصادي مشکلات هم شته، امنیتی مشکلات هم موجود دي او سیاسي ستونزې خو په هغه کې موجود دي. په هغه او دا نوی حکومت چه دی؟ دا نوی حکومت فقیری صاحب، تاسې د دواړو هیوادونو ترمنځ د کشالو ستونزو تیر پس منظر ته اشاره و درلودله، یعنی هغه شالید مو بیان که، اما په دې وروستیو دریو کلونو کې داسې اټکل کېده چې د کابل او اسلام آباد اړیکې ممکن خورا ډېرې ښې وي، خو په دې وروستیو دریو کلونو کې د کابل او اسلام آباد اړیکې خورا ډېرې کړکېچنې سوي دي. په د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې نښتې ډېرې سوي دي. د تجارت کچه د دواړو هیوادونو ډېره راکته سوې ده. د بې باورۍ فضا زیاته شوې ده. په افغان کډوالو د جبري ایستلو لړۍ پیل شوې ده. ستاسې په نظر باندې دغه درې کلونو کې ولې یو دم د پاکستان او د کابل په اړیکو کې یعنې ډېر ژور توپیر راغی؟ څو عامل لري او څو سببونه لري. یو یې دا دی چې پاکستانیانو په اول سر کې داسې فکر کاوه چې د طالبانو په راتګ سره به د دوی لاس ډېر بر وي په افغانستان کې، دوی به په افغانستان کې یو ملګری، یو دوست حکومت ولري او دوی چې هر څه ورته وایي هغه به ومني. هغه هغسې ونه سوه. یعنی د پاکستانی پرس یا مطبوعات چې سړی ګوري، په اول وختو کې ډېره زیاته خوشبیني موجوده وه چې زموږ رفیقان راغلل، زموږ ملګري په کابل کې اوس حاکم دي، اوس پخواني مشکلات نشته. مګر دا مسله کرار کرار اوښتله. ما پرون د خیبر نیوز سره مرکه درلوده، هلته پاکستاني د پاکستان د پښتانه د پېښور د دې خلک او مبصرین وه، هغوی ټولو د دغه ځای څخه شکایت کاوه چې د پاکستان حکومت هغه اوله خوشبیني چې وه هغه نسته او اوس د پاکستان حکومت تر ډېره حده پورې کوشش کوي چې د خپل داخلي د مشکلاتو پړه پر افغانانو واچوي. نو زه فکر کوم چې د پاکستانیانو هغه توقع
هغه براوردان نسونه هغه توقع چې په افغانستان باید د دوی د پاره ټوله کارونه وکړي طالبان باید د دوی د پاره ټوله کارونه وکړي نو په دا خاطر هم زه فکر کوم چې په دا اوس کې روابط یو څه ترنګلسي وي دي مګر عمر خیل صاحب زما خپله عقیده دا هم ده چې روابط تر ډېره حده پورې یعنی موږ وینو چې پاکستانیانو کې دوه ډوله دي نظامیان یې تر یو حده پورې پر افغانستان باندې ډېر انتقادونه کوي د حملو تهدید کوي ګواښ کوي کله کله حملې هم کوي نظامیان البته مګر د پاکستان سیاسیون هغوی عموما د تعامل خبرې کوي چې د افغانستان سره باید تعامل وسي یوازې باید پرې نه ښودل سي تاسې پاکستان چې همالته هم د خپل پالیسي دوه ځایه کړې ده تقسیم کړې ده نظامیان ډېر ډېره مننه فقیر صاحب دې موضوع ته بېرته راځم تاسې ته اتمر صاحب ستاسو په نظر باندې ولې د کابل او اسلام آباد اړیکې په دې وروستیو دریو کلونو کې کړکېچنې وې ځینې موضوعاتو ته چې ښاغلي فقیر صاحب اشاره درلوده یو موضوع دا ده چې پاکستان په خپلو کورنیو لانجو یا کورنیو ستونزو کې پاتې راغلی او ځینې پړاوې په کابل وراچوي څومره ورسره موافق یاست مننه عمر خیل صاحب ستاسو همکاران لیدونکو ته او جناب فقیر صاحب ته سلامونه ومکیله وعلیکم السلام خپله د پاکستان ایجاد په حقیقت کې اوه اویا کاله مخکې په دې منظور وشو چې دوی د لویو قدرتونو ترمنځ چې هغه روسیه وو او سیمه وو چې په دغه وخت کې د هند د نیم قارې د ازادېدو سره سم دوی کوشش داسې وکړو چې یو منطقه د حایل یا بفرزون هم جوړ کړي چې د دو قدرتونو ترمنځ مشکل رامنځته نه شي په مخه وخت کې د افغانستان د مخه وخت حکومت د پاکستان د جوړېدو سره او د پښتونستان د معزلې د لاینحاله پاتې کېدو سره مخالفت څرګند کړ او دغه مخالفت په ملګرو ملتو کې د افغانستان د حکومت د خوانه چې هغه وخت کې په نوم د نجیب الله څوک وو د هغه د خوانه په ملګرو ملتو کې مطرح شو د پاکستان د ایجاد نه پاکستانیانو دغسې فکر کوو چې افغانستان د دوی دوست هیواد نه دی سره د دې نه چې پس له یو کال یا یو نیم کاله افغانستان دې ته چمتو شو چې پاکستان په رسمیت وپېژني د پاکستان لومړني زمامداران واکمنان په دې فکر کې وو چې افغانستان د دوی ګاونډی دی خو دوست نه دی دوی دلته د خپل اوږده ستراتیژي په برخه کې یو طرحه ځان سره جوړه کړه او هغه ته د پاکستان اوږدمهاله ستراتیژي یا عمق ستراتیژي په افغانستان کې مونږ ویلی شو بلې اتمر صاحب کوم د ستاسې د څرګندونو له مخې نه یعنی د افغانستان او د پاکستان ترمنځ دغه ستونزه اووه اویا کاله وړاندې چې کله پاکستان ایجادېده د افغانستان د مخالفت سره مخامخ شو یعنی دغه لانجه له هغه ځایه سرچینه اخلي یقینا دا د افغان د پاکستان د ستراتیژي یو برخه ده چې دوی په افغانستان کې باید بې ثباته حکومت وغواړي د دوی په امورو کې مداخله وکړي او ځان ته دا حق ورکړي چې دوی په افغانستان کې هغه یعنی د افغانستان هر دولت چې دوی سره د دوی تعامل سم نه او زما خپله یادیږي زما د ایوب خان د ریاست جمهوري یا صدارت دوره یادیږي په همغه وخت کې پاکستان رسنیو د افغانستان پر ضد یعنی هغه وخت کې د داود خان د صدارت دوره وه یعنی د دیرشم لسیزه دیارلس او دیرشم پنځه دیرش کلونه شپږ دیرش کاله دیارلس او شپږ دیرشم یا پنځه دیرشم دغه کلونه کې یعنی دوی هلته راډیوګانې جوړ کړلې او د افغانستان پر ضد دوی نشرات پیل کړل
او دلته داسې کسان را لیږل تخریب یې کاو. دې سره د افغانستان حکومت هم تر دې حده پورې ورسېد چې دوی یو عمومي سفرمری اعلان کړ او دغه سفرمری په 40 ساعتونو کې ترسره شو چې د داود خان د صدارت وخت کې دا داسې ترسره شو چې پاکستان د دې نه وډار شو چې که افغانستان په 40 ساعته کې په دغه ټول سرحد کې خپل فوج ځای په ځای کولی شي دا د دوی دپاره ډېر لوی خطر ګرځېدلی شي. د هغه نه وروسته د یحیی خان دوره وه هم همدغه مسله وه. بیا د بوټو په وخت کې هم تقریبا د داود خان د ریاست جمهوري وخت و چې هلته هم دغه اختلافات ډېر په شدت کې و چې بیا داود خان او ذوالفقار علي بوټو دوی تقریبا د خبرو اترو د لارې نه یو تفاهم ته سره ورسېد. داود خان پاکستان ته سفر وکړ، ذوالفقار علي بوټو کابل ته سفر وکړ. دوی نږدې وو چې دغه اختلافات حل کړي. متاسفانه په افغانستان کې هم کودتا وشو، بیا په پاکستان کې هم جنرال ضیاءالحق کودتا وکړه، ذوالفقار علي بوټو اعدام شو، هغه نور انکشافات شو. د دې سره سره هم د پاکستان هغه نظامي برخه دغه ډله چې بیا وروسته د جنرال ضیاءالحق په وخت کې په افغانستان کې کوم جهاد چې د روسانو د شورویانو د راتګ په وخت کې پیل شو، په دې کې پاکستانیانو بر لاس پیدا کړ. دلته د نړۍ نه مرستې دوی ته راغلې. د امریکا یو لویه ستراتیژي د شورویانو د ماتې دپاره وه په سیمه کې، او د هغه نه وروسته موږ دغه حالت ګورو چې پاکستانیانو تلاش دا و چې افغانستان کې د دوی برلاسی او افغانستان همغسې شو چې نظام وړنګ شو. د دوی زیر بناګانې بنسټیز هغه پروژې چې و هغه هم ړنګ شو، تعلیم وتر، دا ټول خبرې بیا زموږ او تاسو په مخ کې راغلې. اوس هم پاکستان په هغه نیت کې دی، پاکستان ستراتیژي تغییر نه دی کړی. زه تاسو ته وایم که افغانستان کې غیر د طالبان نه هر حکومت هم چې راشي پاکستان مخالف دی، او د پاکستان نظر به دوی سره د دوستۍ نظر نه وي. په دغه 40 کلن جمهوریت کې هم که تاسو متوجه اوسئ، پاکستان د امریکا ستراتیژیک دوست و ملګری دی، او ملګری و په هغه وخت کې د امریکا ټول تجهیزات د پاکستان د لارې نه افغانستان ته راتلل، او د افغانستان د لارې نه پاکستان ته تلل. د پاکستانی تیلو قرارداد، یعنی پاکستانیان د افغانستان د جمهوریت په 40 کلن دوره کې کله چې ناټو امریکانو د افغانستان د جګړې زینه په سلهاو میلیارده ډالره ترلاسه کړلې. په دغه تجهیزاتو باندې د دوی په راتګ او د دوی په بیرته وتل دوی امریکایانو پیسې اخیستلې. اما همغه حکومت سره هم دوی جوړ رانغلل، او آخرې ورځې پورې پاکستانیانو د جمهوریت د نظام سره همکاري ونه کړه. مننه کواتمر صاحب، له لږ ځنډ وروسته بحث ته دوام ورکوو. باست خراغلی فقیری صاحب، یعنی کله چې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو شالید ته وګورو، له واویا کاله را په دې خوا، یعنی په تیرو حکومتونو کې هم پاکستان له یوه افغان حکومت سره هم یعنی جوړجاړی نه ده کړی. اتمر صاحب دغو ټکو ته اشاره درلوده. که چیرې د پاکستان په ټوله کې له افغان حکومت سره د ښو اړیکو اراده نه لري، نو آیا په دغه برخه کې ټولې هڅې مخکې له مخکې ناکامه نه دي؟ عمر خیل صاحب، یعنی دا دوه ملکونه د یو بل سره چاره نه لري. موږ هم ګاونډیان یو، یو بل ته ضرورت سره لرو، او باید د دغو مشکلاتو دپاره یو داسې د حل لاره پیدا سي چې دواړو خواوې تر یو حده پورې په هغه باندې قناعت وکړي، او د دواړو خواوو د مثلا دغه حل لارې به څه وي چې دغومره اوږده کشاله یا پیچلې کشالې ته د حل لاره ولټول شي؟
یو لار خدا د چې د افغانستان دغه کمزوري څخه راوځي. یعنی افغانستان واقعا هم د ډیر وخت راهیسې یو کمزوري هیواد دی او د پاکستان ته محتاج دی، او د دغه احتیاج څخه پاکستان استفاده کوي، کله کله سوء استفاده کوي. یعنی افغانان باید اول خپل ځان ته متوجه سي، موږ باید خپل ځان ته متوجه سو چې موږ باید د پاکستان څخه پر اتکا باندې ځان خلاص کو، او د پاکستان ته یو داسې قوت سو چې دی ودې ته مجبور سي، د دې پر ځای چې دی وغواړي چې په موږ کې یو ګوډاګۍ حکومت باید وي، د باید تر لاس لاندې وي، دی باید برلاسي وي، یو داسې حکومت وي چې د ده سره موازي عقلن وي یا مساوي وي تر یو حده پورې، او وکړای سي چې پر ده باندې هم فشار واچوي. دغسې یو کار باید موږ وکړو. موږ نسو کولای چې هم کمزوره واوسیږو او هم د پاکستان څخه د مساوي او ګاونډ هیواد او د دې هیواد د شور او عوابطو تمه ولرو. په تېره بیا موږ پوهیږو چې پاکستان سره موږ سرحدي مشکل لرو، د خپل زموږ قومونه پر دواړو خواوو پراته دي، او دا یو ابدي مشکل دی. یعنی زما خپل عقیده دا ده چې د ډیورنډ خط د عبدالرحمن خان دغه امضا د افغانستان دپاره یو ابدي مشکل پرېښودی چې افغانستان ژوندی وي، چې افغانستان او پاکستان دواړه ژوندي وي، دا مشکل به موجود وي. یعنی دا یو ابدي سوغات دی د عبدالرحمن خان چې افغانستان ته پرېښودی، او د افغانستان آینده نسلونه او اوسني مشران د لوی مشکل سره مواجه کړي دي. نو موږ باید دغه ته په پوسو چې موږ باید اول پر خپل ځان باندې کار وکړو، د خپل قوت باندې کار وکړو، د پاکستان څخه پر تړاو وابستګي څخه ځان خلاص کړو، او نورې لارې پیدا کړو د تجارت لپاره. بله فقیر صاحب، د دې ترڅنګ یو هم د بې باورۍ موضوع ده. په دې وروستیو دریو کلونو کې اسلام آباد په کابل تور پورې کوي چې د ټي ټي پي په موضوع کې د ټي ټي پي ملاتړ کوي. همدا ډول کابل وایي چې له کرښې هغه غاړه د یو شمېر وسلوالو پټنځایونه دي چې افغانستان ته وسلوال رالیږي. دغه د بې باورۍ فضا څنګه حل کیدی شي؟ څه کول پکار دی چې بالاخره د دواړو هیوادونو ترمنځ لږ تر لږه په دغو برخو کې چې آینده کې لوی کړکېچ ممکن وزېږوي د باور یوه فضا رامنځته شي؟ یعنی زما خپل عقیده دا ده چې دغه د ټي ټي پي الزامونه چې دي تر ډېره حده پورې ساختګي دي، جعلي دي. پاکستان هم په دې پوهېږي، زه فکر کوم طالبان هم په دې پوهېږي. زما خپله یعنی عقیده دا ده، او زما حدس دا دی، یعنی تر ډېره حده پورې مې حدس دا دی چې طالبان او پاکستانیان په پټه تر په دې وشاته یو مفاهمې ته، یو تفاهم ته سره رسېدلي دي، او هغه دا چې پاکستانیانو طالبانو و دې ته رسېدلي دي چې دوی به هم الزام لګوي، افغانان به هم الزام لګوي، مګر جدي عمل به نه کوي، ځکه دواړه پوهېږي چې دا مسله جعلي ده، تقلب دی، په دې کې چندان شی نسته. د پاکستان مشکلات داخلي دي، د افغانستان مشکلات په ډېره حده پورې داخلي دي، خارجي نه دي. زه فکر کوم چې دواړه حکومتونه د پاکستان او طالبانو هغې د پټو دروازو وشاته، تړلو دروازو وشاته یو تفاهم ته سر رسېدلی. بله فکر صاحب، که دغه ادهامات جالی یا یو ډول تقلبي وي، د کومو اهدافو لپاره؟ د دې لپاره چې دواړه خلک مصروف وساتي، هم په پاکستان کې خلک مصروف وساتي او هم په افغانستان کې خلک مصروف وساتي، او دواړو ملک او دواړو حکومتونو ته یو نوی نېشنلستي ملیګرا رنگ ورکی چې دا دواړه د ملي ګټو دپاره جنګېږي. پاکستان د خپل ملي ګټو دپاره غواړي چې پر طالبانو باندې فشار واچوي، او اصلي مشکل په افغانستان کې دی، او طالبان وایي چې طالبان هم دا ښکاره کوي چې موږ د پاکستانیانو ګوډاګیان نه یو، موږ پخپله مستقل یو، موږ هم د دوی سر ټانټې چیچو. زه فکر کوم چې دغسې یو لوبه روانه ده. البته متاسفانه زموږ ډېر دغه مبصرینو دې ټکي ته اشاره نه ده کړې، یا پر دې باندې تمرکز نه دی کړی، مګر زما خپل عقیده داره چې د پاکستان او طالبانو ترمنځ روابط په پټه ښه دي، د یو بل په مقابل کې ښه دي، د یو بل په مقابل کې چندان ډېر زیات مخالفین نه روزي،
نه پاکستان د طالبانو په مقابل کې د دوی مخالفین روزي او نه هم طالبان کی ټی پی سره هغه کومه فکری چې پښتانه دلته پیدا کیږي چې په وروستیو درې کلونو کې د کابل اسلام آباد تجارت خورا ډیر ټیټ شوی ده، که چې افغان کډوال په جبري توګه ویستل کیږي، د ویستلو لړۍ همدا اوس هم جریان لري، د دې تر څنګ په سرحدي سیمو کې یا په ډورن فرضي کرښې په اوږدو کې نښتې کیږي. تازه هم زهرا بلوچ د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاندې اسلامي امارات نه غوښتي دي چې د بې ځایه نښتو دی ډډه وکوي. یعنی دغه حالات ته په کتو سره فکر نه کوئ چې ځینې مسایل شته له همدې کابل اسلام آباد ترمنځ، یعنی د اړیکې کړکیچنې دي؟ ګورئ، د مهاجرانو مسله زه فکر کوم چې د پاکستان د اقتصاد سره تړاو لري او په افغانستان کې د ثبات سره تړاو لري. پاکستانیان په دې پوهېږي چې په افغانستان کې اوس امن راغلی دی، او دا ټول دنیا هم پوهېږي چې طالبانو یو مثبت ټکی هغه دغه امن دی چې امن یې راوستی دی. لحاظه پاکستانیان وایي چې دا خلک چې دلته دي دا باید بیرته خپل کور ته ولاړ سي، او دا یوازې پاکستانیان نه کوي بلکې ایرانیان یې هم کوي. یعنی ایرانیانو سره موږ دغه مشکل نه لرو، مګر ایرانیان هم د ورځې په زرهاو افغانان راباسي، او اصلي ټکی دغه دی چې په افغانستان کې ثبات راغلی دی، خلک ناحقه دلته راځي، او دا ټوله اقتصادي مهاجرین دي. یعنی د بې ثباتۍ مهاجرین نه دي، دا خلک د جنګونو څخه دلته نه راځي، بلکې دا خلک د دې دپاره راځي چې غواړي دلته کار وکړي، او هغه کار چې څه شته هغه زموږ پر خلکو باندې دغه کې ودروي، یا زموږ د خلکو سره په مسابقه کې دي دا خلک. نو لحاظه زه فکر کوم چې د مهاجرینو مسله تر ډېره حده پورې اقتصادي مسله ده، او د ثبات مسله ده چې پاکستانیان غواړي د خپلو خلکو دپاره کار پیدا کړي. پاکستانیان غواړي چې دغه بوج چې پر پاکستان باندې په اقتصادي لحاظ افغان مهاجرو، او هغه هم زیاتره غیر قانوني دي. یعنی موږ پوهېږو چې ډېری افغانان هم په ایران کې او هم په پاکستان کې غیر قانوني ورغلي دي، او دا خلک غواړي چې دوی بیرته ولاړ شي. او دا یوازې په افغانستان کې، پاکستان او ایران کې نه ده، بلکې په اروپا کې هم ده، په امریکا کې هم ده. ښاغلی محترم اتمر صاحب په اروپا کې دی، د دې خبرو سره ښه وارد دی چې په دا خپله انګلستان کې چې دا مظاهرې بلواوې دا څو ورځې سره مخه کېږي، په خپله په جرمني کې د مهاجرانو سره مخالفت. یعنی په عمومي شکل سره په ټوله جهان کې د مهاجرو سره یو نوه مخالفت را پارېدلی دی چې مهاجر ډېر سوي دي. نو لحاظه د پاکستان او د ایران هغې هم باید په دغه چوکاټ کې باید وکتل سي. فکري صاحب، مګر سوداګرۍ موضوع کې بیا ولې دا ستونزه دومره جدي ده؟ پاکستان هم د افغان سوداګرو سلګونو یا زرګونو لارۍ هر وخت دروي، پاکستان ته یې نه پرېږدي، او له هغې خوا نه هم چې ځینې سوداګر مالونه راوړي له دې خوا نه را پرېښودل کېږي. یعنی یو ډول کړکېچ شته. فکر نه کوئ چې دا کړکېچ هم په دې اړیکو باندې اغېز لري؟ ولې نه؟ یعنی او دا مګر دا اوس څخه نه ده عمر خیل صاحب، د بیا هم وایم د ښاغلي اتمر صاحب دا خبرې په یاد دي، زما هم په یاد دي. زه هم د ډېر وخت سړی یم، او اتمر صاحب هم د ډېر وخت سړی دي، دا ټوله زموږ په یاد دي چې دا د اوس مسله نه ده. دا هر ځل د افغانستان او پاکستان ترمنځ د بارډر تړل، د میوو خرابېدل، د تجارت خرابېدل داستا، او د دې زه فکر کوم چې اصلي هدف د پاکستان شاید را اصلي هدف دغه وي چې پښتانه وځپي، د پښتنو بورژوازي، تجاران، هوټل والا، ټرک والا، هغه خلک چې پر دغه لین باندې چلیږي او پر دغه لین باندې کاروبار لري، دا وځپي، او دا پرې نږدي چې پر خپلو پښو ودرېږي، مستقل سي، او دوی سره دوی چلنج کې، او د پنجاب بورژوازي چلنج کې. تر ټولو مهمه مسله دا ده چې پنجاب کوشش کوي چې پښتانه تجاران او بورژوازي ضعیفه وساتي، د پنجاب په مقابل کې ضعیفه کې، کمزوره کې. ځکه پښتانه موږ پوهېږو، یعنی پښتانه عموما تجارت پیشه خلک دي، او په تجارت کې ډېر مهارت لري، او د دې څخه ډېری خلک حتی پخوا زمانو کې چې هم سړی تاریخ وګوري، دا منطقه ټوله د پښتنو تجارانو هغو د مرکزي اساس څخه نیولې بیا تر هندو تر ډیلي پورې دا د دوی په لاس کې وه. دا یو تاریخي مسله ده. نو پنجاب لحاظه کوشش کوي چې همیشه پښتنو تجارانو ته، کاروباریانو ته، ټرک ډرایورانو ته، هوټل والاو ته مشکلات ایجاد کی، او دا د خپل پنجاب د پنجاب د بوروازی په مقابل کې مننه فکر کور موادان لږ ځنډ وروسته بحث ته راګرځو.
باسته خراغلی اتمر سیب دلتا جنه مسائل یاد سوله چه یو خو پاکستان ل کابل سر اوگد محال تاریخی ترنگلی اڑی که لری دیل خاطره چه کابل د اسلام آباد د موجودیت مخالفت کرده دا پا ملگر و ملتونو که هم دا ډول ځینې مسایل ته چې فقری سه بشاره درلوده چې ممکن ځینې ستونزې د کابل او اسلام آباد ترمنځ یو ډول مصنوعي رنگ ولري، تاسو دې سره څومره موافق یاستئ؟ زه د فقری سه ټول خبر سره موافق یم، دقیق همدغه خبره ده. یو خو یو لانجه ده د افغانستان او د پاکستان ترمنځ. زمونږ چارواکی هم په تیر وخت کې هم اوس دوی دغه شي ته ملا نه دی تړلی چې دغه مشکل د خبرو او د یو تفاهم د لارې نه حل شي. کله چې کرزی صاحب لندن کې و، په پټه دوی توافق لاسلیک کړ د بارډر منیجمنت، او هغه نه وروسته بیا اشرف غني دا کار وکړ، او تاسو ولیدل چې ارزان سیم تیر شو، ده چانه غک پورته نشو. نه ده افغانستان رسمی پالیسی داشوه چه ده ارزان سیم پزد اعلامیه ورکی. تر آخره پورد جمهوریت حکومت یا نظام یا دولت ده خبره را پورته نکره. نه امریکا ده خبره وکره. پاکستان ده کار وکره. زکاوی په دقیقه توګه هغه ما چې مخکې عرض وکړه چې ستراتیژیک پالیسي یا په افغانستان کې دوی لري، یو همدغه خبره وه چې تورخم کې دروازې کېنول، په ټول سرحد کې 2400 کیلومتره په دې باندې اغزان تار تېر کړ، په پاسپورت باندې تګ راتګ شروع شو. دغه ټول هغه خبرې دي چې پاکستان دغه امتیاز ترلاسه کړه چې اوس نړیوالو ته هم وایي چې دا د پاکستان خاوره ده. یعنی دا د افغانستان یوه لویه سیاسي تېروتنه بولئ؟ یقیناً دا په اصطلاح د دوی غفلت سیاسي ده او د دوی وطن پرستی نښي دغه برخې. دا ټول خبرې چې دوی په رسنیو کې کوي دا دروغ دي. که دروغ نه وای دوی باید هلته مطلق قوي دریس نیولی وای. امریکا د دوی دوست و، امریکا نه به یې غوښتلی وای چې پاکستان ولې دغه کار کوي، یا د دې پروژې تمویل خپل امریکایانو تر کوم ځایه پورې چې مونږ اورېدلی دي دغه پروژه پیسې مالي ملاتړ د امریکا په غاړه وه. نو دغه خپله ښیي چې افغانستان حکومت یو تاریخی غفلت کرده په دغه برخه کې، او هغه ټول چارواکي دي کې مسؤول دي. بله خبره پات شو دا چې د دې اغزان تار نه مخکې پخواني نظامونه، د جمهوریت نظام، د هغې نه مخکې نظامونه، د حزب دموکراتیک او د داود خان، ما خو د داود خان تاسو ویلي چې هغه یو توافق ته رسېدلی و چې کودتا وشو. د هغه نه وروسته هم هغه نظامونه په جرأت سره دغه خبره د پاکستان لوري سره تر آخره پورې نه دی طرح کړی چې راځئ مونږ او تاسې په یو تفاهم دغه مشکل حل کړو، او تر څو چې دغه مشکل حل نه شي پاکستان به د افغانستان د ګټو خلاف، او دا کار د هر لارې نه کوي، ځکه پاکستان یو غښتلی هېواد دی، اټومي قدرت دی، اقتصاد موس ی دغه یو دوه کالو کې خراب دی، مخکې خو دغه سې اقتصاد نه درلود. مګر فکري صاحب وایي دا ستونزه هغه حل کېږي چې افغانستان لږ تر لږه په ځان متکي سي، په ځان بسیا سي، د پاکستان له احتیاجه ځان خلاص کړي. فکر نه کوی چې که چېرې مونږ له پاکستان سره دغه ستونزې حل کوو مونږ ډېر وخت اړتیا لرو؟ یقیناً اوس ګورې پاکستان څه کوي. تاسې نه پرېږدي چې تاسې په ځان باندې بسیا شي، تاسې تعلیم یې ودرولی. بله اکبر صاحب، یو بله موضوع چې مطرح کېږي د افغان کډوالو موضوع ده. ستاسو په نظر باندې اوس افغان کډوال په پاکستان کې د پاکستان له لوري ځورول کېږي، څه کول پکار دي، او دغه موضوع څومره د کابل او اسلام آباد اړیکې کو باندې اغېز کړی ده، او څه باید وشي چې د فشار د الې په توګه د کډوالو استفاده نوره پای ته ورسېږي او بالاخره هغه کډوال چې په پاکستان کې دي بیرته افغانستان ته راستانه شي؟ یقیناً
ګوري کډوال کله چې یونیسیار ملګرو ملتونو دوی ته کومک ورکاو پاکستانیان خو دوی په غېږ کې نیولی و. پاکستانیان خو د دوی د پیسو نه د نور امکاناتو نه حتی د سلاحو نه د تجهیزاتو نه چې نور هیوادونه دوی ته ورکاو د هغه نه په خپله ګټه استفاده کوو. پیسې ټول د پاکستان د چهره له راتللې دوی ته. هغه وخت کې ولې دوی دا خبره نه کوو چې تاسې لاړ شئ خپل هیواد ته؟ ایران کې به هم دغسې کله چې دغه مرستې دوی باندې ودرول شوې دوی بیچارهګان فقیر دي. او افغانستان کې هم که څوک وایي ثبات شته دی فزیکي امنیت به یي لیکن هغه اجتماعي سیاسي اقتصادي رواني امنیت نشته. نو په دغه ترتیب سره هغه کډوال چې دوی په پاکستان کې دي او په ایران کې دي دوی بیچارهګان سخت تر فشار لاندې په دې دي چې وطن ته هم راتلی نه شي نور هیوادونو ته هم دوی تلی نه شي پاکستان هم دوی نه پرېږدي. تاسې فکر وکړئ د یو لحظې دپاره چې د یو انسان حالت دغه سي د هغه رواني حالت به څنګه وي؟ بیا طبیعي دی چې دا فشار ټول په هغه مهاجر باندې راځي. او په دغه وخت کې کله چې موږ انساني همدردي وایو دا ضرور دی. پاکستان دې باید په دې خبره پوه شي چې دغه وخت یې په زوره وستل. یو دا چې خپله مهاجر په خپله خوښه راځي دی کې موږ خوشحاله کیږو چې په خپل زړه راشي بیرته خپل وطن ته خپل ټاټوبي ته. او که دا په زوره شړل کیږي د هغه د ژوند دپاره خطر پېښ کیږي. همدغه څو ورځې مخکې ما واورېده ومیلوستو په رسنیو کې چې یو قومندان د دوستم د ایران راغلی او د دوی په دعوت راغلی و. په هماغه شپه چې راغی په سبا یې په شبرغان کې په جوزجان کې دی د کور په مخ کې ووژل شو. یعنی دغه خبرې دي چې هغه مهاجر چې دوی په ایران کې دي یا په پاکستان کې دي دوی د یو اندېښنې سره یا د یو تشویش سره بیرته هیواد ته نشي راتلی. په دې برخه کې باید هم نړیوال یعنی یو نظر ثانی وکړي هم د دغه دواړو هیوادونو حکومتونه. ډېره مننه کوو اتمر صاحب. کور مودن بیرته راګرځو. له لږ ځنډ وروسته بحث ته دوام ورکوو. باسته خراغلی فقیری صاحب په دې وروستیو دریو کلونو کې په د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې د اسلامي امارات او د پاکستان د سرحدي ځواکونو ترمنځ خورا زیاتې نښتې رامنځته شوي دي او دا نښتې لا د ډیرېدو په حال کې دي. تازه زهرا بلوچ هم ویلي دي چې په تورخم کې وروستۍ نښتې ته اشاره کړې ده چې اسلامي امارات ځواکونه وخت ناوخت په سرحدي یا د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې نښتې کوي چې دغه نښتو اصلي لامل څه ده؟ آیا د ازغن تار موضوع ده که د دواړو هیوادونو ترمنځ نور داسې مسایل شته چې بالاخره دغسې یوې جګړې ته لمن پکې وهل کیږي؟ عمرخیل صاحب، دا کرښه د یو ملت په زړه کې تېره شوې ده، د یو ملت په ټټر باندې تېره شوې ده. او دا یو مصنوعي کرښه ده چې دوه ورونه یې سره جلا کړي دي. د یوه کور اخواته دی، ځمکه یې خواته ده، مسجد یې اخواته دی، کور یې دې خواته دی. یعنې دا یو واقعا هم یو ډېر لوی ظلم دی چې پر دې شوی دی. او پر دغسې کرښو باندې عموما دغسې حادثې پېښېږي. یعنې خلک هلته پاکستان زور زیاتی کوي کله، خصوصا تاسې موږ په دغه خپله په سپین بولده کې وینو، په چمن کې وینو چې دا پرلتونه وینو چې پرلتونه خلکو کړي دي. دلته خلک تللي دي، راځي ځي و راځي، کاروبار کوي، یو شی وړي یو شی راوړي، باید لاړ سي وراسي. پاکستان د دغه مخنیوی کوي او هلته خلک ودې ته مجبوره کړي چې په ځینو ځایونو کې پر دوی باندې حملې وسي او دوی بیا په متقابلې حملې وکړي. کله کله په دغه د کرښې پر امتداد باندې هغه قواوې چې پرتې دي هغوی هم د خلکو د احساساتو تر تاثیر لاندې سي. کله چې خلک یو څوک وځیروي، کله چې یو پاکستانی افسر
یو څوک شزی افغانان یا بل څوک وزیر وی ویر بړی د دې خو احساسات راو پرول سی او دا حادثه پیښیږي چې یعنی کله کله حتی په نظامی برخوردونو باندې بدل سی. نو زه فکر کوم چې دا همیشه وي، یعنی تر هغه وخته پورې چې پر دغه کرښې دپاره یو معقول یو تر هغه پورې منصفانه حل پیدا نه سي، دا مسایل موجود وي. فکري صاحب، بل بحث اړخ یو دا ده چې پاکستان په نړیوال سټیج کې په مستقیم او غیر مستقیم ډول اسلامی امارات په نړیوال سټیج داسې معرفي کوي چې بلکې وسلوالو ته پټنځایونه ورکوي او د دغه هیواد خاوره د پاکستان او د سیمې د نورو هیوادونو پر خلاف کارول کیږي. په عین وخت کې بیا په ځینو مسایلو کې ځینې لابي هم کوي. دغه دوه مخی سیاست د پاکستان څومره د دواړو هیوادونو اړیکې اغیزمنولی شي، هم د اوس لپاره هم د راتلونکي لپاره، او دا د بې باورۍ فضا چې رامنځته کړی، فکر نه کوي چې دغه ډول څرګندونې دي؟ ولې نه، یعنی خود پاکستان ته زموږ ولیدل چې د پاکستان صدر اعظم شهباز شریف حتی په ملګرو ملتونو کې دغه الزام ولګوي، په ملګرو ملتونو کې د پاکستان سفیر د پاکستان حکومت مدام دا کوشش کوي چې هغه الزامونه، هغه تورونه چې په پاکستان باندې پخوا وه، تاسو موږ پوهیږو چې شل کاله چې امریکایان هلته وه، عموما پاکستان د تروریزم د مرکز په نامه یادېدی چې دلته تورستان دي، دلته القاعده ده او دلته پټ دي، او حتی عموما لیدل چې اسامه بن لادن هم هلته پیدا شو. یعنی پاکستان په هغه شلو کلو کې پخوا کې عموما تر فشار لاندې و. اوس پاکستان فکر کوي چې یو موقع په لاس ورغلی ده، یو ښه فرصت په لاس ورغلی دی، او هغه دا په دې معنا چې افغانستان منزوي دی، افغانستان په بینالمللي موسساتو کې سازمانونو کې خپل ځای نه لري، هیچا په رسمیت نه دی پیژندلی. لهذا پاکستان کوشش کوي چې هغه تور لاسونه چې د پخوا دغه تور داغونه چې پر ده باندې وه، هغه خپل تور لاسونه اوس پر افغانستان باندې پاکي، او دنیا ته داسې ور وښوي چې د تروریزم مرکز افغانستان ګرځېدلی دی. القاعده هم هلته ده، پی ټي پي هم هلته ده، داعش هم هلته دي، او موږ پاک یو، او موږ قرباني لا هم یو. یعنی پاکستان عموما دغه وایي چې موږ د تروریزم قرباني یو، د دې افراطیانو قرباني یو. یعنی زه فکر کوم چې د افغانستان بیا هم د افغانستان انزوا، ډیپلوماتیک انزوا، او دغه چې چا په رسمیت نه دی پیژندلی، د دې څخه پاکستان سوء استفاده کوي، دا کوشش کوي چې شاید تر ډېره حده پورې هم کوشش کوي چې افغانستان په دغسې یو ضعیف موقف کې وساتي. ډېره مننه فکر صاحب، مهرباني وکړئ کور مو ودان. اتمر صاحب، دلته د روغ سیاست موضوع مطرح کیږي، که چیرې پاکستان ظاهرا یو ډول او د پردې تر شا بل ډول سیاست لوبوي، یعنی هڅه کوي لکه څنګه چې فقیري صاحب ویلی چې له دغې انزوانه هم استفاده وکړي او خپل لاسونه هم په افغانستان باندې پاکي، د یوه روغ سیاست لپاره کوم اساسات دي چې باید پاملرنه ورته وشي، په ځانګړې توګه اسلامي امارات ورته پاملرنه وکړي تر څو له پاکستان سره په سیاسي لحاظ باندې په نړیوال سټیج او ورته نورو موضوعاتو کې ښه مخ ته لاړ شي؟ په پاکستان کې اول زه دې برخې ته راځم. پاکستان کې اصلي سیاست، پاکستانی سیاست، هغه فوجي استبلشمنت یا د دوی نظامیان کوي، او ملکي حکومت هغه یو حکومت دی چې دوی د روابطو دپاره ظاهرا د هغه نه استفاده کوي. راغلو په دې کې چې باید څه رقم افغانان په دغه برخه کې کوم موقف ولري، د افغانانو موقف باید د یو مدون سیاست له مخې وټاکل شي. متاسفانه موږ دغه مدون خارجي سیاست تر دې اوسه پورې نه لرو. تاسو وګورئ هر حکومت، هر نظام چې راځي، هغه نظام په اول ورځو کې خپل د حکومت مسیر یا اساسی خطوط خلکو ته ورپیژني چې موږ په بهرني سیاست کې څه رقم سیاست لوبوو، موږ پیمانونو سره ځو، پاکتونو سره ځو، که موږ سیاست بې طرف دی او عدم مداخله در امور یک دیگر، یعنی د نورو هیوادونو په کورني چارو کې موږ مداخله نه کوو.
او دغه سه زمونږ اقتصادي سیاست شایده ام دغه سه زمونږ انکشافي شایده ام دغه سه زمونږ زیر ساختونو پالیسی ګاډي او پلانونه شایده دغه په پنځه کالو کې څه رقم دی دغه په اوو کالو کې څه رقم دی خلاصه په مجموع کې مونږ باید یو ستراتیژي ولرو دا چې یو حکومت مسلکي دا ستراتیژي په اولو شپږ میاشتو کې یا په څلور میاشتو کې یا په دوه میاشتو کې دا جوړوي نو دغه درې کاله تیر شو مونږ په دې پوه نه شو او زه به تاسو ته وایم که لس کاله نور هم تیر شي په دې تاسې نه پوهیږئ چې بالاخره افغانستانمار صاحب وخت کم ده که په لنډو کې ووایه چې مثلا په یوه دقیقه کې ووایه چې اوس کوم موضوعات مهمه دي چې د پاکستان په وړاندې باید هغه ته توجه وسي او بالاخره هغه د ضعف نقطې قوي شي د دې پس پردې سیاست نه مونږ باید ووځو پاکستان سره که مشکل لرو که مشکل لرو دا خبره زه کوم مونږ مستقیم کینو د میز په دواړو خواوو او مستقیم خبرې وکړو په ډیپلوماتیکه ساته مونږ خبرې وکړو مونږ باید په دغه کې جرات لرو مونږ باید په دغه کې قوي اوسو مونږ باید دغه خبرې ترسره کړو تر څو چې هم خپل افغانانو ته قناعت ورکړو هم نړیوالو ته که مونږ د ساتر اخفا سیاست لوبو دا مونږ ته تاوان کړي دا زمونږ آینده ته هم تاوان کړي زمونږ موقف سیاسي موقف په سیمه کې په نړۍ کې د ضعف خواته بیایي ډېره زیاته مننه کوو اتمار صاحب له تاسې نه له خپلو دواړو درنو مېلمنو عبدالواحد فقیري د سیاسي چارو شنونکی او همدا ډول اسحاق اتمار د سیاسي چارو شنونکی له تاسې دواړو نه مننه د څار نننی بس همدومره و تر بیا ښه وخت